مختبه چې موږ 100 روپې پېټرول واچول ورچې 700 روپې به موږ جوړولې او و چې 160 روپې یو لیټر واچو 300 روپې نه جوړای وو شو ګرځاو راستیرا کو یا 200 وا یا 300 وا پسلور سو ری پیسر غوړی دی پسل ری پیسر شینی دو سرای نورنګ نه دا بیخی کاروبار نشتا بیخی کاروبار نشتا ګر دروازه 5000 روپې سیل نه کیږي یار جی مہنگائی ہو یقیناً سے ڈیر زیادہ شویرا وہ دلتا اکثریت خل جی کم دیدا لکی مرت خاص کر نورنگ دلتا غریبانی تو کم مہنگائی چیدا پیٹرول جاتی تقریباً بیاسی کے دعا اور دی اضافہ کی جی دے پوا جمع دے پخل کو زندگی میں ڈیر آسارا چولے دے زکر چھ ہر سو مطلب چھ قیمتوں زیاد شی بڑھاؤ شی وہ اگر چی دی دا خل کو دے گا کم ضروریاتی آگا نہ پورا کی جی خاص کر زبا دا خبر کو دی کم جاڑی مار کسان چی دی آگا تقریباً زکا پانچ چھ سات سو روپے دی جاڑی ہو گٹی وہ چھ مقام دو کور دزی زبا غوڑی با خلی چینی با خلی یا با اوڑا خلی دا لگا دیر سوا شوی دی گرا وہ دگا سے مطلب چی کا بیا کور کے بچائے بیمار شو یا کور والا بیمار شو آگا ڈاکٹر دو نشی افورد کوای جی دو اسپتال لانشی لیا دگا سے علاج ہوں کی دیر مسئلے خلق اتا پیش شوی دی نوم محمد انور شاہ دا انا اوران چیز تقریباً لاس کال میں اٹھو چرشکا چلا ہوں صاحب آسار دیر پر ہوتا ہے دا مختبہ چی مجھا 100 روپے پیٹرول واچا ول ورے چی 700 روپے پر مجھوڑا ولے او وہ چی 160 روپے یو لیٹر واچاو 300 روپے نو جوڑائی سنگا والے خو نو جوڑائی تیل گران دی کنا پیسے خلقا غبر کئی تیل گران شوی دی خلقو تا پیسے یاد کو مخت زور کئی او کدا سے دوام خبرہ نا کئی شیار یا زی یا نزو ڈار ایک درو میں مہنگائی دا وردہ سو کو جی ز نام میں حاجی عبدالحلیم دا او دا الیکٹرک شاپ میں دا دا بجلی دکان میں دا دا تقریباً ز پنجل اسکالا شل چا دا کاروبار سکو یو کے چھے میں تندوری شیف ماں لیم تی کا فش تی کا تندوری چکن تندوری چیش کا باب اول نیون کلچہ آلو پراٹھا گالک نان دابو میں پخول شاہ رخ خان سلیمان خان دوگو ببا سرا یعنی سیلفی گانے ببا سلے شیف ماں غاٹ زی خپل ملک تراغ لان خپل بال بچے تراغ لان چھے دل تا بریز گٹھا مکہ خوک کاروبار شو اگے نا بات خلکو نا کرزے مواخی سلے چھے ست طریقے منی کروڑا روپو کاروبار مو شروع کرو او دا چھے فی الحال مہنگائی راغ لا ایک دم مہنگائی راغ لا روزانہ ہفتے بعد می اشتے بعد مہنگائی رزی دغه سے روزانہ پر روزانہ من مہنگائی رزی بیخی کاروبار اشتان دغه سے ټول خلق دغه شهداس دی د بچیان می وګړه دکان چه دی دا دکان می ڈاک دا مال پیسو نہ دکان می ڈاک دا خلق ولے قرضے دی او کاروبار نشتا او خلکو نه پیسې نشته چې موږ نه سودا واخلي ضرورت هر چا ته سامان نشته پکی ضرورت نشته کولر ضرورت نشته ودو چې موږ ول سامان لاګي جهیز سامان لاګي جهیز ول سامان څوک نه خلی ودو نه کیږي لاګي دي کاروبارونه خلکو ولشته نه خلکو نه سرمایه نشته پیسې نشته او دې نه دې باوجود چې کومه دا موږ سره بنتی ای زیات مہنگائی را وسترا داسې امید مو ورنه نه مو دغه کومې وعده کړې خپل وعده منه د قائم شي خپل وعده منه پېټرول دې بوجا ته ارزان کی مہنگائی دې مو ته مور از ما غو نه کرو بری سړی ځان تا کور ته خرڅه خرڅه مخه نه ویني یار مخ کې جی روزګار صحیح وو زوره به مې وګټلې چې بل بچا مې دیړه په وخت ته غوړې مې په وخت روزګار بغون پر صحیح وو وو سو ګرځ اور استرا کو یا دوا سوال یا درې سوال پسلور سو ری پیسر غوڑی دی پسل ری پیسر شنی دو ویدا وی گمل دا مشتر ہے بوکی خوالا پاک چکم دو دیرا کولا یا اللہ دا